ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د مایکروسافت اکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 15 ورځې درس دویم برخه ته راغلاست. په تیر درس کې مونږه په اف لوجیکل فنکشنز باندې عمومي خبرې کړې وې چې اف لوجیکل فنکشن څنګه کار کوي، څه دپاره استعمالیږي، سنټیکس یې څنګه دی، یا دوه مثالونه مونږ کار کړو. نن په یو بل مثال باندې کار کوو او هغه مثال د دې په باره کې دی چې مونږ څنګه کولی شو د اف لوجیکل فنکشن په واسطه باندې خریداري وکړو یا آیټمز پرچیز کړو. د مثال په طور باندې دلته ما سره ما یو ټیبل جوړ کړی دی، عنوان دی آیټم اولډ کاسټ نیو کاسټ ریزلټ، یا اولډ پرایس او نیو پرایس. د دې کاسټ په ځای باندې پرایس لیکم اولډ پرایس، او دلته راځم لیکم نیو پرایس او ریزلټ. زه په حیث د مدیر د خریداری په یو اداره کې استخدام شوم د مثال په طور، او ما ته د ادارې یا د دفتر د رئیس خواته نه وویل چې ته لاړ شه دوبۍ ته او یو لیست راته راکړه چې دغه آیټم خریداری وکړه په دوبۍ کې، او وګوره که چیرې د سه کال قیمت یا د نن کال یا د موجوده کال قیمت او د تیر کال قیمت ترمنځ تفاوت 500 افغانۍ نه نیولې تر 500 افغانۍ پورې، نو آیټم واخله، دا نو کومه لیست چې مونږ درته درکړې دا خریداري کړه، او که چیرې تفاوت د دېنه زیات و نو بیا څه شو که آیټم خریداري مه کوه، راځه بیرته. نو زه دلته راځم، مثلا ما ته دغه لیست راکړه چې ته سی پی یو واخله، مونیټور واخله په همدې شکل باندې، یو ټی بی 1 TB هارډ ډیسک واخله، صحیح شوه، هارډ ډیسک واخله، او په همدې شکل باندې 2 جی بی USB ډیسک واخله. د دې شیانو لیست ما ته راکړو چې لاړ شه دوبۍ کې دا شیان پښتنه وکړه، او که چیرې تفاوت یې د تیر کال او د سه کال د قیمتونو 500 روپۍ وایخله، او که د ده نه زیات و ما اخله، صحیح ده. نو سی پی یو چې پروس کال یې مونږ اخیستې وه مثلا په 3000 روپۍ مونږ اخیستې وه، صحیح ده. مونیټور هم چې اخیستې وو تقریبا په 2500 روپۍ مونږ اخیستې وو، او یو ټی بی هارډس چې مونږ اخیستې وو تقریبا په 2500 روپۍ دام مونږ اخیستې دانه، او 2 جی بی USB ډیسک چې مونږ اخیستې وو تقریبا دام په 500 روپۍ باندې اخیستې وو، صحیح شوه، افغانۍ باندې. نو نیو پرایس، زه چې کله لاړم دوبۍ ته هلته مې قیمتونه پښتنه وکړه، د هارډ ډیسک قیمت و 3500 روپۍ، او د مونیټور قیمت و 2600 روپۍ، د یو ټی بی هارډ ډیسک قیمت و 2800 روپۍ، او د USB ډیسک قیمت و تقریبا په 600 روپۍ، 2 جی بی USB ډیسک ورکوله، فلش ورکوله. نو اوس دا چون یو مغلق کار دی، دا چې زه تفاوت د هر یو آیټم جدا جدا معلوم که دا 100 آیټم اوسي یا 500 آیټم اوسي یا 200 آیټم اوسي، نو دا ماته ډیر مشکل کار دی. زه غواړم چې د اف لوجیکل فنکشن په کومک سره دا کار سرته ورسوم. نو زه دلته راځم لیکم مساوي اف کچیرې د اولډ نیو پرایس نه کچیرې زه منفی کمه دا اولډ پرایس، او دا تفاوت کوچنی او یا مساوي اوسي د 500 روپۍ سره، کوچنی او یا مساوي اوسي د 500 روپۍ سره، دا مې شرط ولګوه دلته. که چیرې د دې دواړو قیمتونو ترمنځ تفاوت کوچنی یا مساوي اوسي 500 روپۍ سره، کامه څه چل وکړه، نو ما ته میسج راکړه مایکروسافت اکسل ته، وایم چې بای اټ دا آیټم، یا پرچیز لیکم چې پلیز پرچیز، صحیح شو. او که چیرې داسې نه و، یعنې قیمت تفاوت ډیر و د 500 نه ډیر، نو زه تم چې لیو اټ، صحیح شوه، او دغه نه وروسته قوس بندوم، انټر باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ، زه دغه کالم سایز ویټ غټوم لږ ذرا. نو تاسو وګورئ دلته چون تفاوت دی د نیو پرایس او د اولډ پرایس ترمنځ 500 افغانۍ دی، ما ته وایي پلیز پرچیز،
مهربانی وکړه دا واخلئ. او که چیرې زه غواړم چې دا نور معلوم کوم دا کم سل کې چې ما فنکشن استعمال کړی هماغه سل کوم تر لاندې دیزي پورې دا کش کوم تر څو دا تطبیق شي. نو څه ګورئ دې ټولو کې ما ته وایي پلیز پرچیز چون تفاوت د 500 افغانۍ څخه زیات نه دی. که چیرې زه ورته ولیکم چې دا اوسنی قیمت د سی پی یو 3800 روپۍ وو چې کله انټر باندې کلیک کړم نو ما ته وایي لیو اټ دا مه اخله. په دې خاطر باندې چې هغه تفاوت چې دی د 500 افغانۍ څخه پورته دی. که چیرې په همدې شکل دلته وګورو 2500 دا زه ولیکم 3200 چې زه ولیکم ماته وایي دا هم لیو اټ دا مه اخله. په همدې شکل باندې څومره آیټم چې تاسو سره یي تاسو صرف اولډ پرایس او نیو پرایس ولیکئ. دا کمپیوټر تاسو ته پخپله وایي چې دا آیټم واخلم او که دا آیټم وانه اخلم. نو دا یو بل مثال دوستانو د دې په باره کې چې څنګه تاسو کولی شئ د اف لوجیکل فنکشن په واسطه باندې دا تصمیم ونیسئ چې کم آیټم مونږ دغه پرچیزنګ یا خریداري وکړو د کم آیټم مونږ خریداري ونکړو.